درنو زده کوونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستړي مشئ په دې هیله چې راته روغ جوړ او خوشحاله وئ. خوشحاله یئ؟ آفرین، ډېر ښه. ګرانو زده کوونکو، موږ تاسو کوم مضمون وایو؟ زه یوازې عکس تاسو ته ښیم، نور به تاسو خپله وایئ. کوم مضمون دی؟ پښتو. ډېر ښه، آفرین. تاسو ګوره ډېر تکړه زده کوونکي، ډېر ماشاءالله دومره تکړه یې چې تاسو بالاخره چې پورته صنفو ته ځئ تاسو به دومره تکړه شوي وئ چې هر څه به مو زده کړي وي، ځکه تاسو ډېر درس وایئ که نه. ښه ګرانو زده کوونکو، تېر درس زموږ څه شي و؟ آفرین، موږ تاسو په کتاب کې چې کوم فهرست راغلی وي، دا فهرست کوم درسونه چې راغلي په هغو مو لنډې لنډې خبرې وکړې که نه. آفرین، تاسو ټولو زده کړې. نو موږ تاسو د نن ورځې درس چې دی څه شي دی؟ انځوریزه الفبا. انځوریزه الفبا په دې معنا زه تاسو ته لیکم یو شی په تخته باندې دلته الف نون ز واو ر یا انځوریزه. صحیح شو؟ د دې نه مخکې باید چې ولیکم دلته ګوره که چېرې دغه عزت ایسته کړو څه پاتې کېږي؟ ګوره زه درته ایسته کړم ترې انځور. انځور څه شي ته وایي؟ آفرین، عکس ته وایي. ډېر ښه، تصویر ته وایي. تاسو ډېر تکړه یئ. ښه، ماشاءالله، آفرین. ښه، که چېرې انځوریزه شي بیا څنګه کېږي؟ یعنې هغه الفبې چې هغو کې عکس راغلی وي. یعنې موږ تاسو یو څه وایو، مثال آ وایو. آ داسې الف چې ولیکئ، مثال زه به دغه انځور پاکم، دا الف چې دی دغه د انځور په سر کې الف دی، صحیح ده. دا که چېرې په سر باندې دغسې یو ماد ورکړم، داسې دو ته ماد وایي، دا شی لکه څه شی؟ لکه آس. سینې مسله ځای کو څه شي جوړ شو؟ دی آس ته جوړ شو، صحیح ده. کله چې موږ آس وایو، د آس عکس مو چې کله راوړو دو ته به څه شي؟ انځور شي. او دغه آس چې آس او عکس یې انځوریزه شوله که نه. دغه یعنې یو عکس مو ورته وښودو. دا ټولې الفبې چې کله د عکسونه یې ورڅخه دوی ته بیا انځوریزه الفبا وایي. سمې ده؟ آفرین. ښه، د انځوریزه الفبا نن موږ تاسو بیا هم په مقدمه یا سریزه باندې خبرې کوو. او اوله برخه ده او د کتاب صفحې ته چې ورشئ میم او نون صفحه ده. د میم او نون صفحه. تاسو به وایئ چې میم څه شي ته وایي، نون څه شي ته وایي. ښه، زه به یې درته ووایم. ګورئ دغه شو، داسې مې راوسته، داسې دا چې دی دا میم دی. آفرین، لکه مصطفی. ډېر ښه، آفرین. بل چې دی مثال نون دی، دا کامه ده چې مثال جدایي دپاره راځي، داسې که نه. دا میم نون. یا مثال وایي چې احمد، ولید او اجمل د لومړي ټولګي زده کوونکي دي. ښه، بل چې دی نون دی. نون دغسې لیکل کېږي، دلته په منځ کې یوه نقطه ورکوو، صحیح ده. څه شي؟ نون شي. نو د کتاب مخ مو څه دی؟ میم او نون دی. او عنوان چې دی انځوریزه الفبا ده، صحیح ده. آفرین. تاسو اوس ورته ګورئ، دلته دغه ورقې دي، وینئ انځوریزه الفبې دلته پې لیکلي، صحیح ده. دلته دومره شکلونه ورکړي ده، دومره شکلونه دي، صحیح ده. دا به تاسو راته وایئ چې دغه څه شي دي که نه، دا څه دي؟ ګورئ زه وایم اول دغه مخ وایم، دا مخ، د دې څخه وروسته بیا دغه شکلو ته راځو، صحیح ده. آفرین. ګورئ دلته یاد اول شکلونه وایي، دا کوم شکل دی؟ آس. ډېر ښه. تاسو خپله ګورئ کتاب کې ګورئ د میم مخ وګورئ، د میم مخ اول عکس څه شي دی؟ د آس عکس دی. آس څه کوي؟ آس منډې وهي که نه. آفرین. ورپسې څه شي عکس دی چې تاسو ډېر هم خوښېږي؟ چې انار دی. آفرین، ډېر ښه. ورپسې څه شي عکس دی چې لوړ په هوا کې ګرځي الوځي؟ تاسو کلي کې هم ډېر دي، ووایئ چې دی؟ باز دی. ډېر ښه. ورپسې څه شي دی؟ هغه ونې چې په پسرلي کې راشنه کوي څه دي؟ پاڼه. ډېر ښه. ورپسې تلیفون دی. ډېر ښه. تاسو به یې لرئ که نه. بل چې دی ټال دی. وینې دا ماشومان په ټال کې ځانګي، په ټال کې ځانګي. نو ما تاسو ته ویلي وو که چېرې مو په ټال کې ځانګل، خو ګوره فکر مو وي چې په غټ ټال کې ونه ځانګئ، خو نه اساس نه، تاسو بیا ترې راولوېږئ. ښه، ورپسې څه شي دی؟ س سره یا ده. ورپسې دلته جیم دی. دلته د س په
توري سره یو د نجلۍ عکس سره نجلۍ څه نومیږي سریا نومیږي صحیح ده آفرین بل چې دی جیم دی بل جیم ته جوار لیکلی هی ته حوض لیکلی دا به ټول موږ تاسو وایو خو مخکې له دی چې هغه وویل دلته راځم دلته دغه درته وایم زه به یې وایم تاسو به یې راسره وایي څنګه و زه به یې وایم او تاسو به یې له ما سره تکرار کوئ صحیح ده تیار یئ آفرین تیار یئ په یوه غږ ووایئ آفرین ټول تیار یې ډېر ښه ښه زه یې وایم الف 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 آفرین ب ب ب پ پ پ آفرین ت آفرین ما وایئ که نه آفرین ت ت ت ت ت ت ث ث ث آفرین جیم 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 چ چ چ آفرین هی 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 خی خی څ څ څ ځ ځ ځ دال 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 ذال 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 آفرین ری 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 لی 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 آفرین ورته ګورئ ز ز ژ ژ ژ غ غ غ دا ځینې خلک ژم وایي ځینې خلک یې ګیم وایي غیم وایي ټول صحیح دي خو لیکل به یې همدغسې وي صحیح ده ګوره که چیرې ما څه ویل خو لیکئ به څه رقم ته لیکئ به داسې ری به مې چې ولیکله یوه نقطه مې لاندې راکړه په سر باندې دونه غې جوړېږي څوک ورته ګې وایي څوک ورته ژې وایي څوک ورته غې وایي هر څه چې وایي ټول صحیح دي ښه آفرین ښه بل چې دی سین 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 شین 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 خین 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 هم چې دی ګورئ ځینې خلک دا خین چې دی د سین مو چې ولیکلو یوه نقطه مو باره ورکړه یوه مو لاندې ورکړه یا یو ټکی مو بار ورکړه یو لاندې ځینې خلک دوی ته شین وایي شین ځینې خلک ورته خین وایي خو ځینې خلک ورته خین وایي زه خپله ورته خین وایم سمه ده چې دا لهجوي توپیر دی په لهجو پورې اړه لري لیکل به داسې وي نور چا رقم وایي صحیح دی سمه ده آفرین ښه صاد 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 ضاد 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 طا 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 زوا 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 آفرین عین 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 غاین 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 في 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 قاف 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 کاف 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 ګورئ یو په ستوني کې تلفظ کوي یو په خوله کې کاف قاف صحیح دی آفرین گاف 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 لام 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 میم میم نون نون نور نور ګورئ نون دی یو پنډا کې ورکړی دی چې دا بیا په خپل ځای باندې درس چې و درته وایم نون ګورئ همداسې لیکلی یو داسې پنډا کې ورکړی نور ته جوړ شوی دی ښه آفرین واو واو هی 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 یا ګورئ موږ دلته پنځه یاګانې لیکلي دي پښتو کې موږ پنځه یاګانې لرو زه درته ولیکمه فرق په څه شي کې دی سمه ده ګورئ ما داسې یا ده دا رقم ته یا ټیټ شی نه لري بله یا چې ده دا رقم د دوه نقطې څنګ په څنګ ولري بله یا چې ده داسې ده دوې نقطې دا رقم لري لاندې باندې بله یا چې ده دلته یوه داسې لکۍ لري بله چې ده په سر باندې څنګه دی حمزه لري صحیح ده دا رقم دي ګوره دو فقط چې تلفظ کې فرق دی او په جملو کله چې کلمو کې لیکو معنا هم تغیروي ګوره دا سړی آی تلفظ کېږي دا سړي ګوره سړی سړي دا آی ای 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 ای
حدیث ورته لفظ یو ډول دی خو دا په نومونو کې راځي دا فعلونو کې راځي دا به خپل خپل ځای باندې درته وایم ګورئ سړی سړي سړې نجلۍ ولولئ پوه شوئ آفرین ښه دغه ګوره آی ای پوه شوئ آفرین اوس راځو پورته شکلو ته آس الف انار ب باز که تاسو خپل هم کولی شئ جوړې کړئ د خپل ذهن هم جوړولی شئ او له کتاب نه چې راوړي دا هم جوړولی شئ صحیح ده آفرین پ پاڼه ت تلیفون ټ ټال ث سریا صحیح ده سا ورم ورته راتلی شي جیم جوار جواد آفرین بل ح حوض حلوا بل خ خیمه خټکی خربوزه څ څوکۍ صحیح شو څوکۍ څوک بل ځې ځاله ځنګل هر شي چې وایي ګورې راتلی شي تاسو خپله ورته وایي ځې نور ته خپله ګوره دال دستکش صحیح دی دال دستکش دال دوا بل ډال ډول ډول که نه ورته وایي تاسو خپله هم وایي آفرین بل چې دی زال زربین زکي صحیح ده زبي ری رمبای صحیح دی بل زې زمری زې زمری مو لیدلی آفرین بل ړې ړوند ړوند چاته وایي هغه څوک چې لار نه ویني آفرین بل ژې ژبه ژوند بل غېږمنځ موږ سین ساعت مخکې مې ورته ویلی وګورئ ښه پرون په بل درس کې مې ورته ویلی و آفرین شین ووایي آفرین ګورئ خپل شفتاله که نه بل ورته وایي آفرین وایي شیشکه ډېر ښه آفرین بل ښین ښکار ښاخ بل ساس صابون ورپسې ضاد ضعیف ورپسې تی توتی تاسو ته مې ویلی و که نه توتی ورپسې زی ظرف ظریف هر څه ورته راځي صحیح ده آفرین بل عین عینکې صحیح دی ورپسې غاین غوا غوا پېژنئ که نه تاسو غوا لرئ آفرین ښه بل فی فیل ورپسې قاف قرقلي قهوه آفرین بل کاف کلنگ څه دی کاف کلنگ کاف کور بل گاف گل گلاب گلالی بل لام لړم لور لاو بل میم مایای نون ناک نور شکون مڼه رڼا بل واو وزه خو پېژنئ که نه دغه ډېر شوخ هم وي که نه آفرین هی ووایئ هیلۍ آفرین بله هیلۍ هیواد ورپسې بل یا منګی خواله بل څپلۍ ای ولولئ او ای کالی پوه شئ په دا د یاګانو تلفظ دا په خپل ځای صحیح درته ووایم صحیح ده آفرین ګرانو زده کوونکو زموږ تاسو نن درس څه شي و انځوریزې الفبې سمه ده دا خو موږ نن دغه شکلونه یې ولوستل بل ساعت کې بالاخره هر یوه ته جدا بس ورباندې که وار ورته جدا جملې جوړوو او هر یوه ته به جدا شکلونه راوړو سمه ده آفرین دا چې تاسو ولوستل تاسو په خپله کتابچه کې به دا هر یو ځان راته منظم ولیکئ په پنسل باندې ولیکئ قلم باندې مه لیکئ سمه ده آفرین ګرانو زده کوونکو تر بیا پورې په خدای سپارم ښې چارئ